ویډیو کې مور ته وخلو چې دا سرنګي اٹکیږي ګورې موږ سره فار ایگزامپل موږ چیک باکس وکتل پاتیر کې ریډیو بٹن کتلې چې ریډیو بٹن سرنګي اٹکیږي اوس دلته موږ سره ګوره په جی وای کې موږ سره داسې قسمه وینډو وی فار ایگزامپل په دغه باندې زه کلیک وکم دلته مو سره شیر ولا ډراپ داون مینیو راغله ګوره دلته مثال په تور باندې زه دا سلیکټ کوم فار ایگزامپل په دغه باندې مو کلیک وکړلو دلته مو سره چی راغلو دا راغلو دا اوس په کوم ځای کې مو سره راغله دا مو سره په دوزه کې راغله دغه مو چی لیکله ګوره دا آپشن چې کوم دی دغه مونږ سی دغه مونږ کم باکس یو دلته ګوره دا مو ډیټا لیکله دو دغه ډیټا زه په کم باکس باندې ګورم په لیست باکس باندې ګورم او په لیست په لیست باکس وید ریډیو بٹن دا درې قسمه یې مونږ سره په چشي کې په ایکسل کې ایک ایڈوانس مونږ سره چي دا آپشن دی چې مونږ سره په جی یو آی کې دا استعمالیږي اوس دا استعمال خو مونږ په مختلفو ځایونو کې وینو دا کیږي سرنګي لکه چې ډیولپ کیږي سرنګي جوړیږي سرنګي یې مونږ سره ګوره کلم ګوره نارملی دا درې وړه قسم چې مونږ سره دی کله چې په ملټیپل ډیټا کې ته سلیکشن دی وکي یغه لپاره مونږ سره دا استعمالیږي یا به مونږ کمبو باکس یوز کوو کمبو باکس موږ ته لیست هم ویلی شو د موږ لیست وکتل له مختلف قسم ټو ډایمنشن لیست ون ډایمنشن لیست مختلف قسم لیست ډیپینډنت لیست هم وکتو اوس په دغه کې که وکسو په دغه لیست کې مثال په تور باندې ما چی وکړلو په دغه کې ما یو سلیکټ کړلو په دغه باندې ما سره چې کوم زه سلیکټ کړم دغه ځای کې ما سره رادرومي اوس دا څرنګه راسی یا دا دغه کې دا ویلیو پکې څرنګه راغلی دی دا به زه اوس تاسو ته مثال په تور دلته ما چی وکړلو مثال په تور باندې دا ما سره د یو کوېسچن ریسپانسز دی فار ایگزامپل پوس یو کوېسچن لیکل شوی دی چې تاسو مثال دا یو کوېسچنیر دی زی سټوډنټانو لا ورکام چې اوس پرې چې مونږ چې شی ټیچ ټیچ کړلو په ډی ای ټی کې ته ایګری چې دا مطلب مونږ کوالټي خیال ساتلی دی مطلب سترونګلی ایګری ایګری یره تاسو رائے نه ورکال غوړي ایګریم نه یم ډیس ایګریم نه یم بزیسم نه زه خاموش پاتې کیږم زه ایګری نه مطلب ډیس ایګری یم زه سترونګلی ډیس ایګری یم نو په دغه کې مثال په یو ټین کې به تو یو کې سم اپینین دی داس خو به نه چې زه سترونګلی ایګریم یم او زه سترونګلی ډیس ایګریم یم نو په دغه کې یو سلیکشن مونږ مثال په تور باندې په دغه شکل نه زه غواړم چې مو سره دا ریسپانسز راشي خو په دغه شکل کې راشي یا په دغه کې راشي یا په دغه کې راشي نو دا مونږ سره اوس کا دا ولنه فور ایگزامپل دی دغه ته مونږ سی دغه ته مونږ کم باکس یو دغه ته مونږ سی دغه ته مونږ یو لیست باکس او دغه ته مونږ سی دم لیست باکس ته وید ریډیو بٹن دا ډیولپ کیږي څنګه د مونږ سره کار څنګه کی دا به وکسو فار ایگزامپل پوندغه ځکه په دغه ځکه مله دا کوم آپشن دی دا به زه ته په دغه ځکه راولم ډیټا د مو سره وندوز کی فار ایگزامپل دا مو چې وکړلو یا به په نیوی شیټ پر سره راولم فار ایگزامپل دا مو د وزن سلیکټ کړلو د وزن پر کنټرول سی دلته مو چې وکړلو نو شیټ مې اډ کړلو فار ایگزامپل دلته مو چې وکړو کنټرول وی دلته مو سره راغلو ور د ډیټا راغله دلته اوس کا وکسې دلته مو سره چې د کوم ویلی راغلی دا به زه ډیلیټ کم دا زه په یو سپیسیفیک چی باندې راولم په فارموله راولم دا مم ختم کړه دا مم ختم کړه او دا مم ختم کړه مطلب دا چې په دغه کې زه چې چې سلیکټ کم چې دلته راشي چې په دغه کې سلیکټ کم چې دلته راشي او چې په دغه کې سلیکټ کم چې دلته راشي دلته د فیلډ مونه په کې یو زیات شوې نو څه کړی شي تاسو یو ډیلیټ کالئ شو فور ایگزامپل مو سره دا روته ختم شي چې یو په کې راشي اوس که دلته وکسې مو سره اولنۍ دا چی راغلی دی مو سره یو ټیبل دی دا ټیبل به زه د وزنه سلیکټ کړم فار ایگزامپل دغه له به زه څه شی ورکړم څه نامه به ورله ورکړم دغه له به زه نامه دا ورکړم فار ایگزامپل دغه له ما نامه څه شی ورکړه دغه له ما ریسپانسز نامه ورکړه انټر مې کړله دغه ته دا نامه میلاو شوله واپس زه دلته فار ایگزامپل راغلم دا کوم شیټ له لاړو شیټونه هم ډېر کړل کنه یا ما دا سٹارټ کړلو زه غواړم چې دلته مو سره لیست باکس راشي کمبو باکس راشي لیست باکس وید موږ سره ریډیو بٹن ډیولپر ټیب لراغلم ډیولپر ټیب کې تاسو سره نه وي ته پرون ویډیو کې کتلې عاصم کې دی شي دلته مثال په تور باندې بچی لراشي دلته براشي آپشن لا آپشن کې به تاسو سره چې راشي دلته براشي کسٹمایز ریبن لا کسٹمایز ریبن باندې کلیک وکي دلته به تاسو سره ډیولپر ټیبي ډیولپر ټیب باندې به کلیک وکي دا به تاسو سره چې شي دا به سره اکټیو شي نورمالي ډیفالت باندې دا مو سره اکټیو نه وي ها دلته زه چې کوم زه د چې شي لپاره د کمبو باکس لپاره فار ایگزامپل په دوزه کې مو چې ولیکلو مو برا وم لیکلو چې شي کمبو باکس
کم بو باک زه دغه ریسپانس د پاره جوړوم زه به هم لراشم دغه باندې به زه څه فارمیټینګ وکم فار ایگزامپل دغه ما شیر کړو څه هایلایټینګ کلر مو ولا ویر کړلو چې د کومې مو سره دغه فونټ کلر دی فار ایگزامپل دا ما داسې کړلو دا مل غټ کړلو ا دغه نلون د زکم بو باک سره کم په دغه ځای کې ډیول پر ټیم لا براشم ډیول پر ټیپ کې به انزرت لراشم انزرت کې بدل ته چې زه کم کم بو باک سره کم دغه چې زه راغلم مو سره چې په راغی کم بو باک مو سره راغی په دغه باندې ما کلیک وکړلو دلته بزت شی وکم زبا داسې کمبو باکس دوزه پرې بزر ډرا کم کمبو باکس ما سره ډرا شولو اوس فار ایگزامپل په دغه کمبو باکس کې چې د کوم ریسپانسز دي دره وستلو د پاره دلته کدا شیر سره نوی سلیکټ دبه په دغه باندې چې کې دغه باندې بکلیک وکي سلیکټ پی کې موډي سلیکټ بیا په کلیک سلیکټ مکړلو پراپرټي باندې بکلیک وکم په پراپرټي باندې ما سره دلته چې راغلو د دغه سلیکټ کوم کمبو باکس ته د دغه کمبو باکس پراپرټي ما سره راغله دغه باندې مکلیک وکړلو دا پراپرټي راغله اوس ګوره دلته ما سره مختلف قسم شي نه په دغه کې به زه شی وکم دلته ما سره چې لیست فیل رینج په دغه کې کمبو باکس کې ته شی راوستل غواړي دلته به زه کلیک وکم زه ګورم چې ریسپانسز ما سره کوم ما فار ایگزامپل سیو کړلو اپ کې روسی کنه ریسپانسز مودل ته ولیکلو دلته مکلیک وکړلو ریسپانسز یو انغستو نه اسس شو یا زبط شی وکم ګوره ما سره ریسپانسز په ای سیل کې د 3 نه واخله تر 7 پورې زب ولیکم ای چ شی 3 کولن کوم ځای پرې ای 7 مطلب دغه نه واخله تر دغه پرې کوم ویلیو دا پکې راواله زب بار کلیک وکم دا ویلیو واخسته وای خسته دغه کې بوزدار اوسی ای دغه نه بعد فار ایگزامپل چې کلم زه دوزه نه یو شای سلیکټ کم یو ریسپانس سلیکټ کم اب مو سره چیرته راسی اب مو سره راسی په ای کې کوم یو کې پی 11 کې نو دا به زه چې کم دا به زه ای 11 کم ای دغه نه بعد به زه دلته واپس راشم دا به ختم کم ای دغه نه بعد دا به ختم کم زه به دلته کلیک وکم فار ایگزامپل دلته زه راغلم مو سره چی راغلو ما په دغه باندې کلیک وکړلو دلته چی راغی دا راغلو اوس کا وکسې دای مو سره چې سم ویزیبل نه دی چې سم ویزیبل نه زه بیا په دغه باندې کلیک وکم فار ایگزامپل په دغه باندې مکلیک وکړلو دلته مدا سلیکټ کړلو دا به زه چې کم داسې به لګری سائنس کم چې مو سره ویزیبل شي په دغه سایډ باندې فار ایگزامپل نه ویزیبل دا بم لګدا سې زیات کم زیات مکړلو واپس په دغه ځنه چې وکم دغه بل اور شم به هر به کم اوس په دغه ځکه چې زه کوم یو سلیکټ کوم ای مو سره چې کوم سلیکټ کیږي په دغه ځکه تاسو کتای شو ای مو سره عمر آپشن نو درومي نو دا یو کمبو باکس مطلب موږ سره په یو ځای کې استعمالیږي څنګه او په باندې آپریشن څنګه کی نو موږ سره په دا طریقه باندې کیږي ای دغه نه بعد فار ایگزامپل زه چې کم زه غواړم چې مو سره چې راشي ای مو سره لیست باکس راشي او په لیست باکس کې کوم ویلو ای مو سره دغه لاندې راشي او هم له براشم فار ایگزامپل دا مو شکللو دغه باندې مو سره فارمیټینګ وکړو زه چیرته کم په دغه ځکه لیست باکس اټ کم زبط چې وکم فار ایگزامپل زه به دا لګ لاندې کم داسې چې ما ته دا ویزیبل شي ویزیبل کېدلو لپاره فار ایگزامپل دلته ما په چه شي باندې کلیک کړو ما په ډیولپر ټیب باندې کلیک وکړلو ډیولپر ټیب نه بعد به زه انزرټ لراشم په انزرټ کې دلته ما سره څه دی دا وکسا لیست باکس دی په دغه باندې ما کلیک وکړلو فار ایگزامپل ما دوه ځنه څه وکړلو دوه ځنه ما راوستو لیست باکس داسې ما لګ مو سایز زیات کړلو داسې ما کړلو دلته ما سره څه شو لیست باکس اډ شو خو هغه شکل کې خو نه دی زب چې وکم زب د پراپرټي باندې کلیک وکم ای پراپرټي کلیک نه بعد بز دلته چې کوم او ماغه شایر لیست رینج دی کنه مو سره دلته ب کلیک وکم ز دلته چې راولم ای 3 نه واخله تر چې شي پوری ای 7 پوری دلته به مطلب به هر مو کلیک وکړلو کلم چې مثال په تور باندې په دغه لیست کې ز چې شي سلیکټ کم په کوم ځای کې دروشي دای مو سره کوم یو دی ای 13 دی نو په دوزه کې به زه ولیکم چې دا ویلیو چې کومه زه سلیکټ کم په یو ټین کې به یو ویلیو سلیکټ کیږي اغه مو سره په دغه فیلډ کې راشي ای دوزه نه ختم کړلو دا به هم ختم کم اوس کا وکسې فار ایگزامپل په دغه کې چې کیږي په دغه دا اوس وکسې اپ او ډاون ساغه په کې راغلل کنه اخ کې خدا شې نشته ګوره دا بل کا وکسې عامې تو سره په دغه شکل کې دی خو صرف تو سره چې کیږي ډراپ ډاون دی په دغه کې ته لون دی برت لای شي لیست ته کنه په لیست کې ته سرچ کړای شي لون دی سی او کا برت درمه نو دا مو سره چې په دا طریقه باندې زه په دغه لیست کې فار ایگزامپل مو چې شي سلیکټ کړو دا مې سلیکټ کړلو چې سلیکټ مکړلو اوس په دل ته وکسو چې په دغه فیلډ کې راغله نایدر ایګری نور ډیس ایګری دا مو سره په دوزه کې راغلو دا دویم نمبر آپشن شولو فار ایگزامپل دل ته چې کوم زه غواړم چې مو سره لیست باکس راشي او لیست باکس سره چې راشي ریډیو بٹن راشي نو لیست باکس او ریډیو بٹن موږ سره په څه طریقه باندې راشي او ما هم لا بزلاړ شم فار ایگزامپل دا به سلیکټ کم دا فارمیټینګ به اپلای کم ای دوزه نه بزب چې وکړم ډبل کلیک په وکړم چې مو سره ریسایز شي ریسایز شولو زه اوس په دوزه کې غواړم چې مو سره چې راشي لیست باکس راشي وذ ریډیو بٹن زبر راشم انزرت لا
انزرت نبات بز دل ته چیا وکم فور اگزامپل دلتا ما دا سلیک کړلو دلتا زه راغلم پراپرټي له په پراپرټي کې به دلته ما سره ویلیو دا د څه شي ولا یا خو به دا شي فور اگزامپل دغه کې ما لیست راوستو ای تری نه ای څه شي پورې ای سیون شولو دویم دا چې کومه ویلیو زه سلیکټ کړم دا خو ما سره لیست راغی دا د مو سره په څه شي کې روشي ای 15 کې ای دغه نه علاوه دلته مو سره څه دی دا بای ډیفالت 0 دی دا به زه څه کوم دا به زه 1 کوم چې 1 مکړو دلته تاسو کسو دا ریډیو بټن ور سره راولل فور اگزامپل دا به زه څه کوم دا به د بیرته ډیس سلیکټ کوم دا به ختم کوم او دا باندې مو سره څه راغی مو سره فور اگزامپل هغه کلینک کړی خو مده کنه لینک خو مکړو کنه سیل سره فور اگزامپل په دغه باندې زه کلیک کوم نو دلته به وکسو چې دلته موږ سره څه راغی دا مو سره راغلو فور اگزامپل دغه ځنه زه کلیک کوم مو سره څه راغی دا راغلو په دغه باندې زه کلیک کوم مو سره څه راغلو مو سره دا راغلو نو په دا طریقه باندې فور اگزامپل کدا اوس هم فری ویزی بل نه ډیزاین لراشه ته به څه وکم دا به سلیکټ کوم دغه نه بعد به فور اگزامپل دا څه کوم دا به زه دغه ځنه لګ مو کوم لګ بی ریسایز کوم چې مو سره صحیح ویزیبل شي فور اگزامپل دا مو چې کړلو ریسایز مکړلو بهر مته کلیک وکړلو او دا به ډیس سلیکټ کوم فور اگزامپل په دغه باندې چې کوم ځای سلیکټ کوم د موږ سره یو کار دی مطلب د جی وای موږ سره په یو اکسل شیټ کې تاسو څنګه په دا درې قسمه شینې کته وغوړي چې تی په خپل اکسل شیټ کې اډ کې نو څنګه اډ کیږي او فنکشنل کې به څنګه فنکشنل کیږي په دا طریقه باندې نو دا شولو فور اگزامپل زه به دا سیو کوم ځکه چې دغه کې نور څه کار په دغه شیټ کې نشته دی او دا به زه فعل حال دو زنه باند کم ای دغه نه بعد فور اگزامپل خدا ډیر مطلب انټرستینګ یو بل شی پکې راغی خو دا چې دا اوس کوم کار تر کم دا به تاسو په کې نه شو کیږي مطلب دا چې کومه پر تاسو دا د افیس 365 نه انسټال کړي دا به کې نه وي ممکنه چې پکې نه وي ګوره دلته زه فارمولا را لاشم په فارمولا کې دلته ما سره چې یو بهترین آپشن دی واچ وینډو اوس مثال په تور باندې ګوره دوزه کې زه چې کوم د مختلف قسم ویلیو مویټ کړی ګوره په دغه مچ کلیک وکړلو دلته مو چې کړی دی مو سمیشن کړی دی ډی 5 نه د چې شي پوري ای ډی 10 نه پوري دا 5 ته دا 10 دی مله دا ویلیو مست رسم کړی دلته چې زه کلیک وکم دا مو چې کړی دی مو 13 نمبر ډی 13 ملټیپلای بای ډی 15 ملټی دا مله دا څلور ویډیو سره مو ملټیپلای کړی دلته مو سره چې راغلو دا ویلیو راغلی فور اگزامپل په دوزه کې مو سره چې راغلی په دوزه کې چې کومه ویلیو راغلی دای چې په بیس باندې راغلی ډی 16 ملټیپلای بای ډی مطلب مدا چې دا خو شیټ وړو کې د کتو سره غاټ شیټ وي او ته په کې کلکولیشن کې او ریزلټ خو په لاست کې راو درومي کنه فور اگزامپل زه د سٹارټ لراوشم ګوره داسې دوزه کې وکسا فور اگزامپل په دوزه کې چې کومه ویلیو راغلی ډی 19 ماینس ډی 11 ډی 11 کوم یو ډی 11 دا دی فور اگزامپل دا فیلډ دی او چې کوم ډی 19 ته ډی 19 دا مطلب دغه نه ایتو سره چې وته دی ایتو سره د ډی 11 وته نو د ایتو سره پروفیت یا لاس راغله ګوره منتلی ان مطلب ارننګ ایتو دمر دی او منتلی ایکسپنسز د دمر دی نو چې تو مثال په تور دمر غټه او دمر د ایکسپنسز دی نو دا تو پروفیت کړه دی نو اوس مثال په تور باندې ایمو سره داسې مختلف قسم ډیټا دا چې په اخ کې ایتو سره هغه مطلب نمبر چې کوم کالم دی د نمبر اف رو ډیر زیات دی نو د نمبر اف رو لپاره چې ځکه مطلب لاندې درومم نو ما سره بره شی غیب کیږي چې لاندې رسم لاندې را سره غیب کیږي نو دغه لپاره موږ سره چې شی دلته یو بهترین ټول دی چې دغه موږ څه یو فور اگزامپل زه غواړم چې ما سره دا د چې شی ولا د دغه پروفیت او لاست ولا دا ویل یو ما سره چې شی زه دا لینک کم دغه لینک یې دلته لپاره چې راغلم واش لا راغلم په واج باندې مو ته چې ته اډ کېدل غواړي دغه شیټ ته او زه غواړم چې شی غواړم زه یو ویلیو غواړم کومه ویلیو غواړم دا به زه لږ دې لیکم اولنې ویلیو مثال په تور باندې دا غواړم اوس ورته ګورو دلته تاسو سره شیټ کیږي فور اگزامپل مو دا اډ کړل اوکې مکړل دلته انفارمیشن نوغلو ګورم مو په دغه شیټ چې څنګه ما دغه شیټ نو ما راوسته دا چې اډوینز اډوانس اکسل ورکس په اډوانس اکسل ورک کې کوم نمبر شیټ په 3 نمبر شیټ کې کوم یو نمبر سیل ډی 11
په ډی 11 کې تاسو سره ویلیو چې دا ویلیو دا چې په بیستا دا دغه دغه فیلډونه به قسم شوی دي دا مودل ته بره راوستو زه اوس چې کوم زه اوس غواړم چې زه پکې دا ویلیو ځان سره سیو کوم دغه باندې م کلیک وکړو لو سی چې بل ویلیو کومه سو کې زه دا سیو کوم اوکې مکړلو دغه نه باز چې کوم زه دا بل چې کومې مو سره کلکولیټډ ویلیو زه کلکولیټډ ویلیو ټول هم کې سیو کوم په دغه م کلیک وکړو دا م پکې اټ کړو دا م پکې راغله دغه نه باز چې دا لاست ویلیو مو سره راشي دا م سلیک کړلو دغه نه بعد اوکې مکړلو اوس فار ایگزامپل زه چې کوم دغه نه مدا ختم کړلو چې ختم مکړلو زه د پیج سٹارټ لراغلم اوس په دغه څه سمری وی په لاست کې سمری دو کنه دا پروپټ او دا لاست والا زه غواړم چې زه لون دی لون نشم ما ته ریزلت راشي دا ګوره یو شیټ ته زه مثال لرکم چې دا 1500 شیټونه وي او په 1500 شیټونو کې په مختلفو پیجو باندې کلکولیټډ ویلیو دی بغیر د وزل تلونه ته وګورې چې زه غو ریزلت وکسم ګوره دلته چې کومه ویلیو چینج کې ګوره ته زه کوم فار ایگزامپل شی کړل دا مو کړل 30 چې 30 مکړله مو سره دا ویلیو اپډیټ شوله دا مطابق دا م اپډیټ شوله اوس د دلته راسم فار ایگزامپل دلته زراغلم زه چې شی ګورم دا کوم یو فیلډ دی مثال په تور زه دا ګورم دا مو سره 16 دلته به زه 16 لرشم 16 کې څه ویلیو 7200 دلته شی دی اپډیټ شوله دا سه مثال په تور وخت به دوزه کې شی و دلته کومه و اوس څه شی 158400 فار ایگزامپل دلته زه شی کوم دم ز اپډیټ کوم دغه لمو چې کوم فار ایگزامپل لمو 33 کړلو انټر مکړلو اوس شی شولو دا مکمل چې کوم کوم فیل ډیټا نو نه صرف په فیل بلکې چې په کوم کوم ځای کې افیکټ دی اته ته ښکاری اوس د لاندې نه يم تل مو ته ډایرکټ دوزه کې شی وخی چې تاسو سره چې کوم په دغه فیل کې په ډی 21 فیل کې چې کومه ویلیو دا مو سره چې دا دغه نه راغلی دا او دمره ویلیو دا نو دا یې موږ سره یو مطلب یو اډوانس فیچر دی چې کله مې تاسو سره په ایکسل شیټ کې ډیټا زیاته وي کلکولیشن پکې او کلکولیشن ریزلټ سره راځي او ته چې زغ زه تلور نشم ډایرک وکسم چې ریزلټ شي راغی نو دا پر موږ سره چې استعمالیږي دا آپشن استعمالیږي په لوور ورژن کې ما خیال نه چې دا به کیوي نو دا موږ سره پچې شي کې په دا آفیس 365 کې دا آپشن شته نو په دا طریقه باندې تاسو چې کړای شو دا کتای شو ګورون چې په دغه کې بل شي شته په دغه شیټ کې خا موږ سره دغه نه لوه فور ایگزامپل دا مو چې وکړلو دا مو دغه زنه کاپی کړلو دلته مچ شیکلو پیسټ مکړلو دوزه نه مسلې کړلو لګ به شیکم ریسایز به کم ګوره دوا کیس مشاینه دی فار ایگزامپل مو ته د نن ریزیډیټ په کور دی کرنٹ ډیټ دا په چی شی باندې روسی فار ایگزامپل اسکیپ کی مو ول مو نه سلیکشن ختم کړو زه دوزه کې د نن ریزیډیټ راولم بغیر د څه فارمولې نه په کمپیوټر شارټکټ باندې کنټرول چې شی سیمی کولن دا مو ول مو سره شی راغی مو سره راغلو د نن ریزیډیټ راولو فار ایگزامپل زه اوس ریسنت چې کوم ټایم دی دا ټایم راوستل غواړم زه به چې کوم کنټرول شیفت دا سیمی کولن به بیا ووغم چې شی راوستو چې یو چاس پی ایم نو په دغه باندې ته چې کړای شي دا دوا شارټ کټ دی دلته مینه لون دی ته لیکلیم دی چې کلم فار ایگزامپل کنټرول سره سیمی کولن ته پریس کی دغه نه تاسو سره چې شی روسی کرن ډیټ روسی کله چې کنټرول شیفت سیمی کولن پریس کی په دغه باندې تاسو سره کرن ټایم را درومي دا چې په کوم ټیم باندې مثال دا ویګم په دغه ټیم باندې کتلای دی نو دا مو سره د ویګا غا ټایم ولا او چې په کوم ټیم یو وخت دا بیا په شیټ کې مطلب چې سیو شي نو تاسو سره په کوم ټیم چې تاسو یو کړل اوس مثال په تور باندې د اوسه کې وخت پرې چې دا ټایم لګ تیر شي په لاس کې به بیا وګسو چې دا ټایم تیر شوی چې بیا موږ مطلب چې په کوم ټیم کرنٹ ټایم یو ته به ما ټایم به ریټرن کوي او تاسو سره با ډیټا سیو کیږي نو دا موږ سره یو دوا شارټ کټ دی چې یو کنټرول سیمی کولن بل کنټرول شیفت سیمی کولن په دا طریقه باندې تاسو چې شي کړئ شو فار ایگزامپل دا یو بل ټاسک چې ډیر ضروری و چې تاسو ته په مختلف قسم کار کې راتلای شي خیدغ نه بعض فار ایگزامپل دلته راغلم ای ما سره مختلف قسم فار ایگزامپل تاسو لته شی راغی داسې قسمه ډیټ هله راغله فار ایگزامپل دلته که مونږ وکسو مونږ سره د سټوډنټ لیست وی فار ایگزامپل دا مو سلیک کړلو دغه به زه د کله داسې کم چې دا مو سره ویزیبل وی فار ایگزامپل ای مو سره چې مو سره داسې یو لیست ای چې سټوډنټ لیست جوړ کا په سټوډنټ لیست کې چې نامای ولي کا پلور نامای ولي کا مختلف قسم ډیټیل ولي کا ای ته شی په دلته ته ورته ټیک مارک اچا چې ډاکومېنټ فیریفای دی ټیک ورته کا چې چا ولا غلط وي ته ورته شی کا کراس ورته کا دا اوس په لیست په دغه کمپیوټر په لاس خو به وکی په کمپیوټر کې بدل لیست سره جوړه فار ایگزامپل ک دلته مونږ وکسو ور سره چې کوم چا ولا نه یې امو ته هایلایټ هم کا نو دلته د سرکل نګور داز شي کوم داز چینج کوم فار ایگزامپل دوز نه مو چینج کړلو دلته مو چینج کړلو بهر م کلیک کړو مو سره ډایرکټ شي شولو دا مطلب چې ویریفای شولو خوشین شولو کنه په سره کې مسالہ چې دغه ولا کې دا مسالہ
خیدانه نو خدا اوس کیږي سرنګي فوري اور سرا اور سرا نه صرف دلته مثال په تور باندې ته دا کار کړای شي دلته توته وخی چې نمبر اف ویریفایډ سټوډنټ څومره دی څالور نمبر اف نان ویریفایډ څومره دی دا تو سره چې دا مثال په تور باندې مو چې کړلو دا مو نان ویریفایډ کړلو دا مم نان ویریفایډ کړلو اوس چې ورشولو ویریفایډ دوه دی او نان ویریفایډ څومره دی درې دی نو دا موږ سره دا لګلا سي نه چې مو صرف ټایپ کړلا ی دغه پسې ورستو کارم کیږي نو دا به وکړو چې دا چې په پنیمت باندې کیږي فار ایگزامپل دو زنه مو چې وکړلو دا کومه ډیټا چې دا یا به زه صرف دا چې دا ډیټا به کاپی کوم فار ایگزامپل دا مو کاپی کړل ځکه چې ټایم دمره نشته چې زه اوس دا ټایپ کوم دلته مو پیس کړلا زه په دغه کې شي کوم دا ډیټا کې زه انالیسس کوم د ویریفایډ او د نان ویریفایډ په بیس باندې فار ایگزامپل دلته مو سره چې یا به ډاکومنت ویریفایډ دی یا به نه وي ویریفایډ فار ایگزامپل دا چې کوم فیلډ دی په دغه باندې به زه دا فارمیټ اپلای کوم اوس په دغه ځای کې مطلب دا چې مو سره دا فیلډ یا ویریفایډ په بیس یا نان ویریفایډ دلته چې شی راځي دغه ځای کې به ډیټا را درومي مطلب زه به د کیبورډ نه څه شی پریس کوم هغه په بنیاد به مو سره نه صرف ویریفایډ ته ټیک مارک کیږي بلکې ورسره به کل رنګ گرین کیږي زه به دا سلیکټ کوم فار ایگزامپل دا پورشن مسلیکټ کړلو په دغه باندې زه څه کوم اپلای کوم اول خدا چدا بز نورم ډاینامیک پیپر کوم دغه زنه مو سلیکټ کړلو کنټرول ټیم باندې مچ کړلو دا ټیبل ته کنورټ کړلو ټیبل ته مچ کنورټ کړلو چې دا کومې مو سره فار ایگزامپل دا ملټی کلر دی زبط دا ختم کم ځکه چې زه په کلر اپلای کم او په کنټرول شیفت ال باندې به زه دا فلټر هم ختم کم ختم مکړلو دغه زنه زراغلم ای دغه زنه دغه پر مو سلیکشن وکړلو زب هوم ټیب لراشم په هوم ټیب کې بز چې وکم ای مو سره یو فونټ ته W نه دی W دا دی دا فونټ مو سلیکټ کړلو ګوره دوزه کې چې اوس د شی لیکم د کیبورډ نه یا کیپ لانکا یا ور سره شیفت ونه سه زه پی لیکم نو ګوره شی کیږي ټیک وش ولو زه دلته او لیکم کیپیټل او کیپیټل پی فار ایگزامپل مو او لیکلو شی راغی کراس راغی مطلب دا چې زه پی کوم ځای کې لیکم مطلب دا ویریفایډ دی چې کوم ځای کې زه او لیکم خو کیپیټل او یا کیپیټل پی ګوره زه دا بندوم فور دا ختم کړلو دلته مو او ولیکلو ګوري چې شعر راغی بل شعر راغی زه دا نه او احکام لاکس ولا کیپس لاک نه آن کم زه شیفت نسم یا شیفت سره ما او وکړلو چه شی وشولو یا به شیفت او یا به لاکس آن او سره لاک چون کی دغه لایټ چې په کوم کیبورډ کی لایټ آن شي نو په دا طریقه مطلب کیپیټل او په کیپیټل پی باندې مو سره دروسی لارډ بشه فونټ کې به کوم یو سره کې وینډینګ 2 باندې به تاسو سره دا شعر درومي دمره ټیم خو نشته خو بار هله هایلایټر به کور وخت او خو زه واپس راغلم دلته فدا هو شولو اوس کا وکسي ټیک تو چې دا هو شو د هایلایټینګ خور سره ونه شولو دغه زنه مسلې کړلو زبراشم کنډیشنل فارمیټینګ لا کنډیشنل پرمیټینګ کې هایلایټ سیل لا دلته بز شیکن ټیکس چې کله مو سره پیوی نو دا شیکا دا مو سره شین کا فار ایگزامپل دا ماشین کړلو اوکې مکړلو نو مو سره چې دا شین شولو دا به بیا سالې کنځکه چې دا خو رندملی به چینج کیږي به چې کله مو سره په دا کې چې وی ټیکس کې او وی کومه او کیپیټل او وی چې کیپیټل او وی مو سره سر کا دلته به چې اوس دوزه کې چې لیکم زه پی لیکم چې پیمه کړلو ډایرکټ نه سیره په شو کلرم چې شو نو دا اوس دا خو وشو کدل ته وکسي دا کار خونه شو دا په شی باندې کیږي ای دو زنه مت شی وکړو دا سیره ویډر می کاپی کړلو دو زه کې بزوز دا فارمولا یوز کم فارمولا یوز د پر فار ایگزامپل دو زه کې زه شی کم دلته بز یوز کم کاونټ اف په سیمو شی ولو ټیپ بٹن اچ رینج ورکا دلته مرنج ورکړلو رینج نه بعد مو شی ورکړلو فار ایگزامپل دا رینج شولو کې مو سره فار ایگزامپل دلته چی وی دلته مو سره پی وی نو دا کاونټ کا څو پی دی درې دوزه کې به زوس بیا فارمولا ولګم ایکوال کاونټ اف نه بعد به زه چی وکم دا رینج دی کنه په دغه کې مو سره وکسه چې شی وکسه او وکسه په ډبل کوټ کې به زه چی ولیکم کیپیټل او به ولیکم بریکټ په باندې کم انټر بکم
اوس دلته مون سره چې فار ایگزامپل دا مو اوکړلو نو دوه مون سره ویریفایډ دي دوه مون سره نون ویریفایډ دي نو دا تاسو په بیا په مختلفو طریقو باندې استعمالالی شو خیدغ نه علاوه فار ایگزامپل مونږ سره نور هم ډیر کیسونه کیدی شي ګورو چې دلته مون سره نور ایگزامپل کې دام ټیک شو خدای مونږ سره یو بل کیس ته فار ایگزامپل مون سره چې دا مسلې کړلو دلته زه راغلم یو نوی شیټ لا په دغه نوی شیټ کې فار ایگزامپل دلته ما پیسټ کړلو د مون سره څه ټاسک دی دا ټاسک په مون سره سټیټس وي مختلف ته په یو ځای کې کار کې ا کار به یا کمپلیټ یا به مطلب پر رننګ کې وي که کمپلیټ وو خو دوزه کې به څه شی لیکل شوی چې کمپلیټډ فار ایگزامپل اولنۍ چې کوم کار دی ا کمپلیټډ دی دویم چې دی دا چې دا انکمپلیټډ دی دا چې کوم دی دا انکمپلیټډ دی دا هم کمپلیټډ دی دا انکمپلیټډ دی دا کمپلیټډ دی اوس چې په کوم ځای کې مثال په تور باندې کمپلیټډ وي نو هلته څه وکړه او ځای کې ته ماته ټیک مارک وکړه چې په کوم ځای کې څه وي ما سره انکمپلیټډ وي هلته کراس راوله دا به دغه ځنه زه مثال په تور باندې دا ما سره چې د کومه ویلیو دا به زه کاپي کړم په دغه ځای کې به یې پیسټ کړم ما سره چې کوم کمپلیټډ زه فلحال دا ته نه ختمم د مطلب دا کمپلیټډ ارته شوکام ورنه دا ته ریپلیس کولی شئ اوس که مونږ وکړو ی مونږ سره د ټیک مارک او د کراس دا خو صرف په کیپیټل پی او په اورو سی نو په دغه خو دا نه شي پلی کولی نو دغه دپاره به زه څه شی وکړم زه به دا فار ایگزامپل سلیکټ کړم ای سلیکشن یا مطلب دا زه سلیکټ کوم هم نه یا به سلیکټ پی کړم فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کړلو کنټرول ایچ مو ووهلو کنټرول ایچ باندې ما سره څه شی راسي ته څه شی ګورې فار ایگزامپل زه کمپلیټډ ګورم کمپلیټډ په څه شی باندې ریپلیس کړې په پی باندې اوس ګوره دا باندې مسله څه کیږي ما اوکې کړلو دلته څه شی وکړلو دا خو یې کمپلیټډ سره مطلب دا خو یې ټیک تو پی ته واړلو انکمپلیټډ خو یې بل شي ته واړلو آی این یې پرېښو زین چې صرف یې ما سره چې کوم کمپلیټډ دی چې اوړی چې د انکمپلیټډ سره کار ونه لري خو دلته خو یې دغه سره کار ولرلو زه به څه شی وکړم زه به دا ټکی چې کوم دی دا مثال دغه ځنه څه کړلو کټ مکړلو دا به زه بیرته خپل فارم ته واړوم دلته به زه څه شی ولیکم زه به پی ولیکم مطلب په دا طریقه نه شي دغه لپاره به بله طریقه یي ومکړلو بیرته به څه شی جوړ کړو د کمپلیټډ نه م کمپلیټډ انکمپلیټډ نه م انکمپلیټډ اوس زین چې کوم چې اگزیکټلی کمپلیټډ دی صرف آ کنورټ کا دغه لپاره به پوندو ځکه کې څه وکی آپشن لا براشي آپشن کې دلته یو آپشن دی میچ انټایر سیل کنټینټ په دغه باندې به کلیک وکی اوس یې وکسو اوس را بچ شي کی فور ایگزامپل ریپلیس آل دلته مو غلط ور کړی دی فور غو خو م چینج نه کړلو کنه دلته به زه شي زه سرچ کام کمپلیټډ دا سرچ کام او په چشي باندې چینج کام په پی باندې اوکې مطلب اوس یې شي وکړلو صرف کمپلیټډ یې کنورټ کړلو اوس په زه چه وکم زه به واپس دل تر اوسه دغه مخ کې به چه ولیکم ی دغه مخ کې به ولیکم چې ان کمپلیټډ وی نو زه کې چه ولیکا کیپیټل او ولیکا اوکې دایم کنورټ کړلو کنورټ شولو اوس بس کار ختم شولو زه به چه وکم زه به دل تر اوسه وینګ ډنګ ما مالا نو زه کې به زه ولیکم وی فار ایگزامپل W A spelling web web ding hone wind ding re V I Y ha wing ding ding 2 da enter makdalo dil ta mouse ra share aglo pa complete chukum de da raglo conditional formatting la raglam highlight seal rule kum ki che mouse ra pv a mouse ra shnaka اغه شوای کار دی اوکی کا بیا کنډیشنل فارمیټینګ سلیکشن الریډی شو چې په کوم کې څه شی وي په کوم کې چې مو سره او وي اڅ شی کا مو سره ریټ کا اوکی مکړلو نو چې کوم انکمپلیټ ته ا مو سره داش ولو چې کوم کمپلیټ ته نو په دا طریقه باندې ته څه کړای شي مطلب په یو ډیشبورډ کې په دغه لیکلو په ځای باندې ته څه راوستای شي دغه کمپلیټډ او انکمپلیټډ دغه ټیک مارک په ترو باندې ته ریپرزینټ کولای شي نو دا کار وو او دغه نه علاوه فار ایگزامپل موږ سره دلته به زه دا بند کړم ما سره یو شیټ و دا هم ډېر انټرسټینګ ښکلی شی دی
ویډیو نه کوي ویډیو روانه نه ډیر امیدان نه نه بس دا یو فرمولا صرف تخکومی قدم را ډیر دی بس پی کوزه صحیح ده.